الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 67 بعد 100 عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 أواق صدقة، ولا فيما دون 5 ذود صدقة، ولا فيما دون 5 أوسق صدقة. دمنار اسلامي راديو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واخیم چی نن تاسو سره د عمدۃ الاحکام د کتاب نه دی حدیث په وړاندې کولو حاضر یم. دا حدیث کتاب الزکات کې دی، تقریبا چی مسلسل 168 حدیث دی. زمو تاسو د درس طریقه خو معلومه وه، د حدیث لفظی ژباړه ده، بے کم الفاظ شرح دا ضرورت تری وضاحت دا غریب الحدیث اغوڑان دیکھو. اجمالی انظور او اجمالی تصویر دا حدیث چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سغواڑی چی مگتی راور سیبو دی حدیث کی و مد تکم علم ورکی او سمو طالبات تری، او درم دا حدیث فوائد او ما یستفاد من الحدیث ذکر کی گی دا اللہ فعون سرا. رازو اولی خبری تا چی حدیث شبار دا. الحديث 67 بعد 100 يوصل وشبتم حديث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. دا أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه سخر ويده قال دفر ما يلدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرما يلدي ليس فيما دون 5 أواق صدقة نشتري بكم دفنزو أقيوك صدقة زكاة ولا فيما دون 5 ذود صدقة او نشته ده پا کم ده فنزو او خانو که زکات ولا فیما دون 5 اوسق صدقه او نشته ده پا کم ده فنزو وسقو که زکات. اوز رازو دیتا چه اواق ستویل کیگی ذود بالذال ده دیت سمعنا ده او سق سمعنا ده او ده صدقین سشه مراد ده. اواق جمع ده اقیه ده والاقیه تعادل 40 درهمن یو اقیه سپنزر دا سلویخ روپی درهم تی جوڑیگی دا غا زمانیت سلویخ تو درهمو تبی یو اوقیه ویلا نو فنزو سلویخ تی 200 جوڑیگی. و دا اولی جمله دا حدیث معنا دا شولا چه دا 200 روپو تا چکلا سپینزر ورسیگی پده که زکات ده و چه دا دینا کمیو دا پده که زکات نشت ده. ذود بالذال بفتح الذال و سکون الواو ذود دا دی مفرد من لفظهی نشت ده او اطلاق پوخانو باندی کیگی دا دریونا ترلسو پوری. و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دویم جملہ که امت تا دا اخو دلا چی دا پینزو اخانونا کل اخان کموی پا دیک صدقه نشتا پینزو کشتا پا پینزو نا کم که نشتا، مراد دا صدقین زکاة یعنی زکاة پا که نشتا. او سق جمع دا وسق دا بفتح الواو و اصله فی اللغت الحملو حمل تاویل کیگی وسق والمراد به هنا 60 صاعا بالصاع النبوي الشريف او دلتا دا وسقنا مراد شبيت صاع دي بصاع نبوي باندي المدينه المنوره بصاع شبيت صاع. او ان شاء الله دي بيان رستو رازي شي بو وسنو روپيو كي تو روپي دي او دا صاع نا 2 كيلو جوريغي. اگر كلك اختلاف بكي دا علماء كرام چ صاع نبوي صاع دا مدينه المنوره او صاع دا كوفي پدي كي فرق دا عراق دا لغت و غلق رکوٹ دے چھو علماء فی حساب کردے دے انشاءاللہ تعالی دا غیب بیان بلک شانتو کو دا اللہ پا توفیق سرا. حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دری جملی ذکر کردے اول جملہ پا دے مشتمل دا چھ منگو تاسو تا دا سپین و زر و نساب راوخی چھ دا سپین و زر و نساب 200 درہم دی 15 اقیه چھ یو اقیات سلویخ درہم جوڑی گی. نو معنا دا شولا چې د 15 اوقیو نه چا سره سپین زر کم وي 200 درهمو نه کم وي په دې کې زکات نشته دی، او که 200 درهم په پوره 15 اوقیې وي په دې کې زکات دی. په دې شرط چې کال پې تیر شي او دا روپۍ د ده څه باقي په کور کې پرتې د چا پې قرض نه وي او د ده د مصرف نظافه پرتې دي کال پې تیر شو 15 اوقیې سپین زر دي. دویمه جمله په دې مشتمله ده چې موږ او تاسو ته د اوښانو د زکات نصاب راښي چه دو اوخانو دو زکات نصاب 15 اوخان دی 15 اوخانو دو جرشا اوخان ورسی دل پده که زکات دی چه دو 15 اونا کم شو پده که زکات نشتره. او دریمه مسئله منگو تاسو پا حدیث که دارا خودل کیگی
چې په دانو غلو او میوو کې لکه خرما میزه ونګور او دغه شان ته غلې دانې وریجې جوار او غنم په دې کې نصاب شته دی که نشته دی په حدیث کې نصاب ذکر شو چې دا 15 وسقه ته ورسیږي نو په دې کې زکات دی چې د 15 وسقو نه کم وي په دې کې زکات نشته دی 15 وسقه څو جوړیږي هر کله چې یو وسق شپېته سواعه شو نو د 15 وسقو نه 300 سواعه جوړیږي 300 سواعه د مدینې په سواع باندې چې د چا غلې دانې وشولې وریجې جوار غنم می لوبیا وغیره خرما وسکې بادام او پستې نو په دې کې زکات دی او چې د 15 وسقو نه کم و په دې کې زکات نشته دی دا موږ ته راښیي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د نقود و زکات اندازه وښودله سپین زر چې د هغې نصاب 200 درهمه جوړیږي او د سرو زرو بیان یې نه دی کړی دی حدیث کې چې د سرو زرو اندازه هغه شلو مثقاله دي شلو مثقالو نه تقریبا 15 ګرامه جوړیږي په ګرامونو باندې شلو مثقالو کې نیم مثقال زکات دی په تیرېدلو د کال باندې او د تولو په حساب باندې تقریبا و نیمې تولې جوړیږي چې د چا شل مثقاله سره زرو چا سه کور کې پراته وو د زنانا زیورات وو دکاندار سره په دکان کاروبار کې پراته وو نو د دې نه به زکات ورکوي د شلو مثقالو نه نیم مثقال 200 درهم سپین زرو سره دي 15 اوقیې سپین زر دي چې 200 درهم دي جوړیږي نو د کال په تیرېدلو په دې کې 15 درهمه زکات دی دا اندازه د نصاب راته وښودله چې 200 درهمه باندې سړی غني کیږي او په شلو مثقالو سرو زرو باندې انسان غني کیږي او په اوښانو کې د اوښانو اندازه 15 اوښانو باندې انسان غني کیږي کله چې 15 اوښانو ته اندازه ورسېدله نو بیا په دې کې زکات دی او د دې نه په کمو کې زکات بیا نشته دی غویانو کې او میخو کې ګړو او وزو کې د انشاء الله تعالی وروستو بیان راځي چې په څلوېښتو بزو کې یوه بیزا او په څلوېښتو ګړو پسونو کې یو پسه او ګډه ده د کال په تیرېدلو باندې تر 160 پورې 160 ته چې ورسېدل بیا په دې کې دوه دي او داسې بیا ډیریږي په هر 100 کې بیا یوه دانه زکات به پکې ورکول کیږي او په 150 غواګانو کې یو داسې بچی د غوا چې یو کال شوی او په دویم کې داخلي د هغې انشاءالله تعالی پوره بیان رستو راځي خو موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث مبارکه کې د سپینو زرو د نصاب اندازه وښودله چې 15 اوقیې دي د اوښانو د نصاب اندازه راته وښودله چې 15 اوښان دي او د غلو دانو اندازه راته وښودله د میوو چې هغه 15 وسقه دي چې یو وسق شپېته سواعه دی او 300 سواعه ترې جوړیږي دا د حدیث اجمالی انزور او معنا وه چې تاسو ته وړاندې شوله حدیث نه یو څو مسلې دي انشاءالله دا باقي خبرې به چې د حدیث د شرح سره تعلق لري په دې فوائدو کې وکړو فوائد الحدیث کې بعون الله وتوفیقه اوله مسله ترې ثابتېږي وجوب الزکات علی من عنده الانصبه المذکوره او شیء منها وتحديد الأنصبة مواساة بين الأغنياء والفقراء يو مسألة دا ثابتيجي كي مذكورة اندازة دا چا پا كور كيو دا مالكو ياو سر 200 درهمو دا سپينو زرو يا 15 اوخاني كور كي ولارو او دا مالكو دا دخبلو او 15 وسق غلي داني وشولي او كور كي پرتي دي نو پا دي سڑي باند زكاة دي دا غني شوه دي د د مال چې دی د غنا اندازې ته رسېدلی دی دا پې غني ګرځېدلی دی په د باندې زکات واجب دی او فرض دی او دا نصاب ځکه ښیي چې د فقیر او د مالدار په دې کې فرق وشي که دومره اندازه چا سره و دا غني دی که دومره اندازه چا سره نه و نو دا فقیر دی هغه بیا پخپله کېدای شي چې د بل نه زکات واخلي د بل زکات په ده باندې بیا کیږي د یو مسله دا ده د حدیث نه دا هم ثابتېږي چې زکات په هغه چا واجب نه دی چې د هغې مال دې نصاب ته نه رسېدلی په 199 درهمو کې زکات نشته دی په 400 اوښانو کې نشته دی او په 19 مثقالو کې د سرو زرو کې زکات نشته دی همدارنګه د 15 وسقو نه چې یو سواع هم کم وي په دې کې زکات نشته دی الا ان یشاء ربها مګر که مالک وغواړي چې زکات دې ورکوي ورکولی شي خو د الله د طرف نه فرض نه دی امام ابن المنذر په دې باندې اجماع نقل کړې ده وایي الاجماع على ان الزکات لا تجب فيما دون 5 اوسق مما تنبت الارض اگر کدا مسله لگا اختلافی ده بین الفقهاء
وابن المنذر اجماع نقل کړی دا چې د 15 سق اندازې در چا غلې دانی نه رسیدلې په دې کې زکات نشته دی. امام مالک په دې کې لږ تسامو کړی دا چې 15 سقونه لږ کم 15 سوا کم وي خیر دی دادم ورکی په دمنم زکات شته. بعض محدثینو د دې لپاره یو حکمت هم ویلی دی، هغه دا دی چې د یو ورکوټي کور 15 سق یا 16 سوا 300 سوا غلې دانې د کال مصرف نه جوړیږي، بلکې د کور رنکوټي کورم په ډیر څه باندې کار کیږي. دغه 300 سوا دا د ده لپاره کفایت نه کوي د ټول کال دپاره. نو چې مادامه د ده دپاره د ټول کال کفایت نه کوي نو په ده باندې زکات هم واجب نه شو، لازمي پې نه دی. چا چې قول کړی دی چې نه، چې هر هغه شی چې د ځمکې نه راووته نو په دې کې زکات دی، عشر دی، دا قول په اعتبار د دلایلو څخه کمزور دی، لکه وروسته چې دا خبر ان شاء الله تعالی واضح کیږي. دریمه مسله په حدیث کې اشاره ده دې ته، اذا بلغت الفضه 200 درهم ففيها ربع عشرها واذا بلغت الابل خمسا ففيها شاة. روپۍ چې کله ورسېدلې درهم د سپینو زرو 200 روپو ته نو په دې کې ربع العشر به ورکوي. ربع العشر 15 روپۍ راځي، ځکه د عشر ربع دوه نیمې راځي، نو دوه نیمې او دوه نیمې راځي 15. او چې کله اوښان ورسېږي 15 ته په دې کې یو پسه یو ګډ دا زکات دی. چې کله ورسېږي لسو ته د نهو نو پورې به یو ګډ ورکوي کال په کال. چې کله لسو ته ورسېږي نو په دې کې شاتانې دوه ګډان دي، او که 15 ته ورسېږي په دې کې سلاسو شیاطین، په دې کې بیا درې ګډان او درې پسونه دي. والعشرون که شلو ته ورسېږي په دې کې اربع شیاح شیاهین یا شاتین، په دې کې بیا څلور ګډونه او پسان دي. خو چې کله 15 ته ورسېږي نو په دې کې بیا یو د اوښ بچی دی چې هغې ته بنت مخاض ویل کیږي، چې یو کال شوی او په دویم کې داخل وي. وما بین ذلك وقص ليس فيه زکات، د دې په منځ کې چې راځي شل نه یویشت دویشت دریشت، په هغې کې مقه څلور ګډان دي تر څلیرویشتو پورې، هغه معاف دي. شلو کې نصاب شو د څلورو ګډانو، خو دغه څلور وروستو بیا معاف دي. 15 کې درې دي نو څلور دالته معاف دي، 10 کې دوه دي څلور دالته معاف دي تر 15 پورې، 15 کې یو ګډ دی تر نهو پورې څلور دالته معاف دي. الا هکذا دی چې څومره ډیریږي بیا به دا اوکانو بچي د دې زکات کې ورکول کیږي. بنت مخاد، بنت لبون، حقا، حقتان، په خپل حساب سره به دا بیا ورکول کیږي چې تفصیل یې د فقه په کتابونو کې موجود دی. دریمه خبره په زکات د حبوب او ثمارو کې ده، هغه دانې غلې چې د پټو نه اخیستل کیږي او د مسلمانانو او د انسانانو خوراک دی، میوې دي، تمر یا غلې دانې دي، د دې لپاره د نصاب اندازه چې ده هغه 300 سواع دي، او دا بسواع نبوي، د نبوي سواع باندې 300 سواع دي. د کوفي سواع چې دی د عراق، دا سواع مدینې په سواع باندې ډېر غټ دی. تقریبا چې بعضې علماو د مدینې سواع چې اندازه کړی دی نو مختلف اندازې د ګرام په اندازه راغلي دي. چا 2500 ګرامه ښودلی دی چې 2.5 کیلو جوړیږي، چا اندازه کړې دا 2100 ګرامه 2 کیلو او 100 ګرامه، چا 200 ګرامه، چا 300 او چا 2500 ګرامه دا ښودلی دی. او غالبا چې یو سواع د متوسط سړي څلور ډکې لپې چې راواخلي په لاسونو دواړو لاسونو کې، غنم، وریجې، جوار، خرما، ډکې ډکې لپې، څلور لپې، دا یو سواع جوړیږي. د کوفی سواع چې دی علماو هغه 3600 ګرامه ښودلی دی، هغه ډېر زیات غټ دی. نو دلته مراد د سواع نه سواع نبوي دی چې متوسط اندازه موږ واخلو 2.5 کیلو یو سواع دی. 2.5 کیلو چې کله په 300 کې ضرب شي 300 سواع دي، 300 سواع په 2.5 کیلو کې چې کله ضرب شو نو تقریبا د دې نه 250 کیلو جوړیږي. د یو مسلمان چې په پټي کې غلې دانې، جوار او غنم 250 کیلو وشلو د ده مال نصاب ته رسېدلی دی. پاکستان په منه باندې 15 منه جوړیږي، او د افغانستان په منه باندې 110 منه جوړیږي. دومره غلې دانې چې رچا وشولې 15 منه چې یو من 50 کیلو شي، یا 110 منه چې یو من 1 کیلو شي،
دومره اندازه غنم چې رچاو شلو په دې کې زکات ته کله دې نه کم په دې کې زکات نشته. دې حدیث معنا او مقصد تاسو ته تشریح کوم. مذاهب تو آرا او تنیم تله نظرونه د فقها په خپل ځای محترم دي. حدیث کې چې سدي دغه تاسو ته وړاندې کیږي. یو سړی انګورو شلو زبیب وسکې وشولې دا ساتل کیږي. هغه غلې دانې هغه میوې چې ساتل کیږي په دې کې زکات دی. کومې غلې دانې چې نه ساتل کیږي نو غوره مسلک په هغې کې دا دی چې په هغې کې زکات نشته دی. لکه ګوپیا نه ساتل کیږي، ټماټر نه ساتل کیږي، خضروات نورې سبزیانې نه ساتل کیږي، په هغې کې زکاتونه نشته. لا زکات فی الخضروات حدیث اگر کې سندن دا کمزوری دی خو نور داسې روایتونه شته دی چې د دا قوي کوي. نو په غلو دانو کې و نیم سوه کیلو ته چې کله ورسیږي یو سل اووه منه او پنځلس منه د پاکستان په منه او زموږ د دې وطن د افغانستان په من باندې یو سل اووه منه چې و نیم سوه کیلو کیږي. دومره وریجې رچا وشولې، جوارې وشولو، غنمې وشولو، دې کې کال تیرېدل شرط نه دی او په درمندې واخیستل دومره اندازه نو په دې کې به زکات ورکوي. زکات به بیا څنګه ورکوي په دې میوو غلو دانو کې؟ نو د دې اوبو ته به کتلی شي که د دې اوبه چېرته په جناتور باندې راحاصل کیږي د اوبو د دې په اوبو کولو کې پیسې لګیږي نو په دې کې نصف العشر دی، شلم من به ورکوي. په شلو منو کې یو من او که چېرته نصف العشر او که چېرته په داسې اوبو لکه چې هغه د لختي اوبه دي، د ویلې اوبه دي، د سین اوبه دي، د کاریز اوبه دي چې تکلیف نه غواړي، په هغې باندې پیسې نه لګیږي، تکلیف یې نه کیږي، آسماني اوبه دي، باراني اوبه دي، الهي اوبه دي، نو په داسې اوبو کې او فصل به شوی ده، میوه به شوی ده، نو په دې کې به عشر دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فی ما سقت السماء العشر، هغه فصلونه چې آسماني اوبه کوي، یعنی داسې اوبو باندې اوبه کیږي لکه باران، سیلابونه یا ولې چې د بره رابیږي، نو په هغې کې عشر دی. وفی ما سقا بالسقایه نصف العشر، او هغه چې په ارټ باندې اوبه کیږي، په تکلیف اوبه راایستل کیږي، په پیسو راایستل کیږي، په مزدور راایستل کیږي، په دې کې نصف العشر دی، شلمه برخه، شلم من، شلمه کیلو. اخرجه مسلم من حدیث جابر، دا د جابر زنه روایت سره ما مسلم دا حدیث نقل کړی دی. نو دا اندازه چې کله د نصاب معلومه شوله بې اندازه د زکات معلومه شوله که اوبه داسې اوبه وي چې دا بې پیسو بې تکلیفه فصلونو ته راتللې، په دې کې عشر دی، په دغې میوو کې، په غلو دانو کې، او چې کله په دې باندې پیسې لګېدلې په هغې باندې تکلیف کېدو، په هغې باندې مشقت او مزدور لګېده، نو په دې کې نصف العشر دی، شلمه کیلو به ورکوي. دا مسله انشاءالله تعالی حدیث په اعتبار د سند سره تاسو ګورئ چې د عمدة الاحکام احادیث دا ټول احادیث متفق علیه دي، یعنی د امام بخاري او د امام مسلم متفق احادیث دي چې دواړو په اتفاق په صحت باندې کړی دی او د دواړو د صحت په شروطو برابر دي او د دواړو امامانو او شیخانو په خپلو کتابونو کې دا حدیثونه لیکلي دي او راایستلي دي، ځکه د دوی د حدیث د صحت لپاره شرطونه چې دي هغه ډېر قوي دي، ډېر معتبر دي. دا حدیث الباب چې موږ وایو نو دا د بخاري او د مسلم دا حدیث دی. دا پنځه وسقو نه په کم کې په دې کې هم یو بل روایت هم شته. رسول الله فرمایي امام مسلم نقل کړی دی لیس فی حب ولا تمر صدقه حتی تبلغ خمسه اسق، نشته دی په غلو دانو کې او نشته دی په خرماو کې صدقه زکات تر دې چې ورسیږي پنځه وسقو ته. دا حدیث هم په امام مسلم نقل کړی دی دون البخاري، هلته دې دا وکتلی شي. مسله په اعتبار د دلایلو باندې دا ډېره زیاته قوي ده. چا چې په دې قول کړی دی چې نه لس کیلو وشو یو کیلو به ترې ورکوي، که اوبه داسې وي چې په تکلیف نه راویستل کېدلې او که په تکلیف ویستل کېدلې نصف العشر شلمه کیلو به ورکوي، نو هغې صرف د محتاجینو لحاظ کړی دی. په اعتبار د دلایلو باندې دغه مسله چې ده کمزورې ده، اعتبار د دلایلو باندې قوي مسله همدا ده چې پنځه وسقو ته نه یې رسېدلی نصاب، اندازه نه یې رسېدلې اووه نیم سوه کیلو ته تقریبا، نو په دې کې زکات نشته دی. ځکه دومره اخراجات چې څه حاصلېږي دا د یو کور اخراجات دي، د یو کور مصارف دي، یو ورکوټی کور اووه نیم سوه کیلو نه زیاته غله دانه خوري. که دانه موږ تاسو حساب کړو یو ورکوټی کور د میاشتې دوه تروړې درې تروړې پنځوس کیلویي یا اته څلوېښت نهه څلوېښت کیلو والا یو غټه تروړه او بوجۍ د وړو دا دوه او درې خوري، نو دا نه رسېږي کال ته. په دې خاطر باندې الله جل جلاله دوی ته هم نصاب اندازه ټاکلې ده. څلورمه مسله کې دا چې لم یذکر فی الحدیث الذهب، حدیث کې سره زر نه دي ذکر شوی،
وجداد لأن غالب عملتهم الفضة د صحابه کرام په زمانه کې اکثر روپۍ چې د سپینو زرو وه د سرو زرو استعمال هغې خلکو نه کو د نارینه وو دپاره د هغې استعمال ډېر نه کېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د سپینو زرو نصاب ذکر کړی دی امام ابو داود د علی رضی الله په روایت سره یو مرفوع حدیث نقل کړی دی او فرمایي لیس علیک شیء حتی یکون لک عشرون دینارا په تا باندې څه شی زکات نشته لري تر دې چې ستا دینار شلو ته ورسیږي قال ابن حجر هو حسن ابن حجر دي حديث حسن ويلدي وقال ابن عبد البر واي الاجماع على ان نصاب الذهب 20 مثقالا ابن عبد البر قد اجماع نقل كده ده چه بسرو زرو کې نصاب چه ده شل مثقال دي تقريبا چه ده گرام په اندازه باندې علما دا حساب کړي ده نو فين ذاته گرام ته جوړيږي او د سپینو زرو 200 درهم نه تقريبا 1595 گرام جوړيږي او د دې جوړیږي 50 گرامه نو دغه عمر اندازه چې چا سره سره زر موجود و 50 گرامه نو په دې کې به څه ورکوي تقسیم بیا په شلو کې مثقال ته جوړ شو شل مثقاله شلو او بیا په دې نیم مثقال زکات راځي تقریبا پاوباندې 2 گرامه چې دا فاو هم نمایي کې 2 گرامه او 12.2 راځي چې 1 گرام 0% ته واړی 12.2 تقریبا راځي بیر دې ښه طریقه دا ده چې دا سړی لاړ شي زرګر ته او د هغې اندازه هلته معلومه کړي نو دا ورکولی شي چې دا سپین زر هم ورکړي همدغه سپین زر راواخلي په زکات کې ورکړي یا د هغې روپۍ راواخلي چې د سپینو زرو 100 روپۍ په ما کېږي 15 درهم 100 روپۍ کېږي هغه افغانۍ راواخلي په زکات کې ورکړي او د سرو زرو اندازه معلومه کړي چې د 2 گرامو 0.25 سره لرم او په ما باندې زکات کېږي 2 گرامه 0.12 نو په دې کې به د څومره پیسې فرازي هماغه اندازه افغانۍ روپۍ راواخلي او چاته ورکړي به زکات کې انشاءالله غاړه دې په خلاص سره خو اندازه معلومه کړي چې 50 گرامه د سرو زرو نصاب دې 0.25 جوړیږي امام ابن عبدالبر په دې من اجماع نقل کړې ده چې اندازه د سرو زرو نصاب چې دی دا 0.25 دي پنځمه خبره پکې داده چې زکات تجب فی الحبوب والثمار تکال وتدخر عن الائمه مالک والشافعي واحمد جمهور امامان فرمای چې هغه میوه او هغه غلې دانې چې هغه ذخیره کیږي او هغه تلل کیږي ساتل کیږي لکه جوار او غنم وربشې وریجې او میز خرما بادام پسته دا میوې چې کله واخیستلی شي د بوټو نه او د پټیو نه او دا اخیستل کیږي دا ساتل کیږي په کیلو باندې وزن کیږي وایي په دې کې زکات دی خو چې کله اندازې 15 وسقه ته ورسیږي یو وسق شپېته سواع دی 300 سواع ته جوړیږي د 15 وسقو نه او چې په کیلو باندې ضرب کې تقریبا 250 کیلو ته جوړیږي چې د یو سواع اندازه 2.5 کیلو شي امام ابو حنیفه رحمه الله نه دا قول نقل دی و اما ابو حنیفه فاوجبها حتى في الخضروات هغه وایي په غلو دانو کې لا څه کې چې په دې سبزیانو کې هم زکات دی چا پالک کړي دي ټیپرې کړي دي مولۍ کړي دي او د ځمکې نه څه حاصل دته لاسته راغلی دی نو هغه به دلته دواره د دې نه لسمه مولۍ او لسم ټیپر لسمه ګېډۍ لسم ګل د ګوپي دا ورکوي په دې قول باندې څه دلایل راخلي وایي چې والقول الاول ارجح اول قول راجحه دی لان ما یکال ویدخر هو الذي کملت فيه النعمه ځکه هغه شی چې ذخیره کیږي او ساتل کیږي په دې کې نعمت باقی دی او هر چې دا خضروات دي بقول او سبزیجات دي دا خو لږ 4-5 ورځې چې پاتې شولو ختمیږي دېنه مغه سات استفاده کیږي او بیتې نه کیږي په دې کې زکات نشته امام دارقطنی حدیث نقل کړلی مرفوعا او په اعتبار د سند سره لږ کمزوری دی وایي لا زکات فی الخضروات نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په سبزیانو کې زکات نشته دی حدیث په اعتبار د سند سره کمزوری دی خو نور ډېر زیات شواهد د دې دپاره شته دی ولیکن للحدیث ما یعضده ډېر داسې روایتونه شته دی چې هغه د دې دپاره تایید کوي چې په خضرواتو کې سبزیانو کې په دې کې زکات نشته دی راځو اجمالا دې مسلې ته چې په نقدینو کې د سرو او د سپینو زکات چې کله موږ معلوم کړو نو اوس دا به واړو پیسو ته به واړو چې په دې روپو کې زکات په کومو روپو باندې موږ باندې لازمیږي بیان و مقدار زکات النقدین فی عملة الحاضره موږ سره خو په دې وطن کې افغانۍ دي یا چا سره کالداری دي ډالر دي خو خلاصه خبره په دې کې دا واوري چې دا موږ په خپله په دې تجربه کړلو حسابونه هم پکړي دي ډېر زیات چې په هرو $200 کې $15 زکات دی
په 200 کالدارو کې 15 کالدار زکات ده او په 200 افغانیو کې 15 افغانۍ زکات دا تجربه سره ثابت را په 0 ډالرو کې 25 ډالر زکات ده په 100 ډالرو کې 2.5 ډالر زکات او په 100 افغانیو کې 2.5 افغانۍ په 0 کې 25 په لکو کې 2.5 زره یو لک ډالرو کې 2.5 زره ډالر زکات یو لک افغانیو کې 2.5 زره افغانۍ زکات ده په یو لک کالدارو کې 2.5 زره کالدار زکات ده او دا سنور پیسې چې د هر وطن دی په مدقه اندازه باندې دي یو مسله په دې کې دا پاتې کیږي چې زمنګ پیسې کم نصاب ته چور رسیدي په منګ باندې زکات لازمیږي زګد سپینو زرو زکات چیرې دا کم دی 200 درهم دی 595 ګرام جوړیږي دا خډې کمې روپۍ جوړیږي چې دا ډېر زیات جوړی شي په افغانۍ 15000 یا 12000 افغانۍ به جوړی شي او کچیر سرو زرو ته واوړي نصاب نو دا به ډېریږي ځکه 50 ګرامه یو ګرام چې په 4000 شي په 50 کې ضرب شي دا خو ډېر زیات روپۍ جوړیږي یا په 2500 شي په افغانیو په 50 کې ضرب دا خو ډېر زیات روپۍ جوړیږي زمنګه د افغانو نصاب موږ به کله غنین کیږو نو په نقدینو کې به موږ اقل راواخلو چې په دې کې مراعت ده د پاره د فقراو ځکه په دې روپو باندې دا یو سند دی موږ سره چې په جب کې کالدارې افغانۍ او ډالر پراته دي یا نورې روپۍ دا د هغې سپینو او د سرو سند دی چې کوم په بانک جهاني کې د دې ملک پراته وي د بعضې علماو خو دا نظر دی د فقه مستجداتو کې چې دا خلک به د هغې څه نه زکات ورکوي او د هغه صاحب د نصاب جوړیږي چې په بانک جهاني کې د دې سره پراته دي که سپین پراته دي که چېرته دی سره دا سند د سرو زرو او بانک جهاني کې د دې سره زر پراته وو نو دا روپۍ چې د سرو نصاب ته رسېدلې نه وي په دې زکات نشته او که د چا په بانک جهاني کې سپین زر پاتې دي او دا د سره چې کوم سند ورسره دی د افغانۍ په شکل یا د کالدارې په شکل د ډالر په شکل یا د کویټې ریال او د درهم په شکل نو هلته په بانک جهاني کې د دې سپین زر پاتې دي نو ده باندې به الله راضي چې د دې اندازه د سپینو زرو اندازې ته قیمت ورسیږي یو قول دا دی چې اصل ته به کتلی شي چې د دې په بانک جهاني کې څه شی پراتی دي هغې ته به کتلی شي او دا د څه شي سند دی د سره چې دی خو راجح قول په دې کې دا دی چې دا موږ سره چې کوم یو څه پراتی دي په جیب کې چې دا سند د سرو او د سپینو دی نو دا هم د سرو سند دی هم د سپینو سند دی ولو که دا روپۍ زموږ په بانک جهاني کې سره پراتی دي مثلا د افغانستان په بانک جهاني کې سره پراتی دي دغه نوټ چې موږ سره د افغانۍ دی د سرو سند را سره دی خو په همدې سند باندې په بازار کې سپین زر هم کیږي دا د سپینو زرو سند هم دی د سرو زرو سند هم دی د عروضاتو د سامانونو د راکړې ورکړې د ټولو سند جوړېدلی شي تاسو ګورئ چې په سرو سپینو باندې د ځمکو سوداګانې نه کیږي په همدې نقودو باندې کیږي دغه کم سند چې موږ سره دی چې دا 100 افغانۍ دي دا 1000 افغانۍ دي دا 1500 افغانۍ دي د دې سند باندې سوداګانې کیږي نو په دې باندې هم سپین کیږي هم سره کیږي نو ښه خبره دا ده چې موږ دا د سپینو اندازې ته واړو بازار کې تپوس وکړو چې یو ګرام سپین زر په 100 روپۍ دي مثلا دا دي 50 روپۍ باندې 50 روپۍ باندې چې کله ګرام شو نو دا موږ ضربو 50 ضرب 595 نو مساوي کیږي 595 دا موږ ضرب کړو دا 50 تو 9,050 روپۍ 9,050 روپۍ افغانۍ چې په 50 افغانۍ یو ګرام سپین زر شي او تقریبا زه داسې وایم چې د دون اندازه به نه وي دا به ډېر کمی تقریبا ګرام دې جوړ شي په 1.5 روپۍ باندې ضربې 595 نو دا جوړیږي 1,850 روپۍ نو چې 1,850 یا تقریبا 3,000 افغانۍ یو سړی سره په کور کې پرتی او کال پې تیر شو د دو ته ضرورت پیدا نشي چې راوایخلي او مصرف کی او قرض پی نشته او کال پی تیر شو نو په دې سړی باندې زکات دی په دې کې به څومره زکات ورکوي په هرو 0 روپو کې به 25 روپۍ ورکوي دا به ضرب کی 3,025 چې 100 روپۍ ته جوړو شي مغه به راواخلي او غریبه مسکین ته به یې ورکړي که د ده سره ډالر پراته دي ډالر هغه هم دقه شعر چې په ډالرو باندې څومره سپین کیږي لکه دا ډالر د سرو او د سپینو د دواړو سند جوړېدلی شي لکه څنګه چې د ځمکې او د سامانونو د موټرو سند جوړېدلی شي نو په دې کې به لحاظ د فقراو باید وکړی شي که چېرته دا دې ته واړول شي چې دا سند د سرو دی موږ سره 50 ګرامه دي سره زر یو ګرام تقریبا په 3,500 روپۍ شي نو تقریبا د دې نه بیا جوړیږي 290,000 او 1,500
نو چې 2,05,000 کالداري دا د کالدارو حساب شو نو په دې زکات نشته نو دا خو ډیر مال دی ډیر زیات مال دی بیا په دې کې نقصان رسیږي فقراو ته نو په کار دا ده چې دا لکه څنګه چې د سرو نصاب سره په دې باندې نیول کېږي د سرو سند دی نو همدغه شان ته دا روپۍ د سپینو زرو هم سند دی نو موږ به اول د سپینو زرو ته به دا سندونه واړو ما سره دومره روپۍ شته دی چې په دې 200 روپۍ د سپینو زرو درهم کېږي دا 200 درهم 15 اوقیې درهمو اندازه پیسې افغانۍ زه لرم کال پرې تېر شو مصرف نشولې په دې کې باید زه زکات ورکړم هغه بیا واړوه روپو ته چې دې نه څو افغانۍ جوړې شولې هغه افغانو کې راواخله زرو کې 15 افغانۍ ورکړه په زرو کالدارو کې 15 کالدارې په زرو ډالرو کې 15 ډالر او په لکو کې 2,500 په هر شي لکو کې 2,500 کالدارو کې 2,500 افغانیو کې 2,500 او ډالرو کې 2,500 انشاءالله دا حساب په همدې طریقه باندې په تجربو باندې موږ په کراتو کراتو کړی او دغه شان ته صحیح دی راځو دې مسئلې له چې سواع نبوي او سواع مدینې منورې او سواع د حجاز په دې کې فرق دی دا یوه پیمانه وه چې په دې پیمانه باندې به دوی یو بل ته شیان ښکاره کول په اخیستلو خرڅولو کې وإذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون دوی به وزن هم کوه او دوی به پیمانه هم کوله لکه زمونږ ستاسو په اوسني عصر کې د پیمانې دپاره واحد چې دی هغه لیتر دی او د وزن دپاره کیلو یا ګرام دی دا د وزن واحد دی ګرام او دا لیتری چې دی دا تیل او دا شیان چې خرڅیږي یا اوبه خرڅیږي یا تیل خرڅیږي د دې دپاره واحد چې دی هغه لیتر دی نو په هغه زمانه کې باید شیان داسې وو چې په کیل به خرڅېدل تخمین باندې خرڅېدل یوه پیمانه به وه هغه بیا ډکه کړه یوه پیمانه دوه پیمانې درې پیمانې پیمانه په دومره ده او بعضې شیان داسې وو چې په وزن خرڅېدل نو د وزن اندازه هم معلومه وه نو دا یوه پیمانه وه چې په دې باندې به دوی سرسایه هم ویستله او په دوی باندې به دوی غلې دانې هم ښکاره کولې غلې دانې به یې 15 وسقه ته رسولې په دې شکل باندې چې 300 سواعه به دوی ښکاره کړل نو به ویل چې زما مال 15 وسقه ته رسېدلی دی دا خرما دا غنم دا جوار وریجې دا 15 وسقه دي په دې کې باید زه زکات ورکړم په ما زکات دی نو زکات به څنګه ورکوو کتلی به چې زما په دې اوبو باندې څه مصارف نه دي شوي تکلیف راته نه ده رسېدلی یا د باران نه حاصلات لاسته راغلي دي باراني اوبو نه او یا داسې اوبه دي چې هغه مونږه د ولو نه او د جاري ولو نه او د کاریزونو نه او د چینو نه اخیستي دي په هغې هم زموږ مصرف نه دی راغلی نو په دې کې به عشر ورکو لسمه کیلو لسم سوا به زکات ورکو غریب مسکین فقیر ته او که چیرته په داسې اوبو لکه ارټ باندې پیسو باندې په تکلیف به راویستل شوې وي او دا میوې غلې دانې په رسېدلې وي نو هغې کې د رسول الله حدیث ورته پروت و نصف العشر شلم سوا به یې ورکو غریب مسکین فقیر ته په همدغه اندازې باندې دوی چلېدلې دي هر چې د کوفې سوا دی د یوې علاقې پیمانې د بلې نه تغییر کوي اوس د ټولې دنیا دپاره په کیل کې په پیمانه کې لیتر یو واحد دی د ټولې دنیا او د ټولې دنیا په وزن کې ګرام دا واحد دی چې زر ګرامه یو کیلو جوړیږي نو دا یو داسې اتفاق شکل باندې په هغې زمانه کې د کیل او د وزن دپاره واحدونه نه و تعین شوې خو پیمانې به وې تخمینی نو د یوې علاقې به لږه غټه وه د بلې علاقې به لږه وړه وه د بلې متوسطه وه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې موږ ته کوم سوا یادوي هغه د دقې زمانې سوا دی چې د سه په مدینه کې موجود دی امام مالک صاحب ته هم دا مسله یو ځل راغلله چې دا څو موده څلور موده دی او دومره دی او هغومره دی دا د حجاز سوا چې دی کمزوری دی د عراق دا چې دی دا غټ دی امام مالک صاحب آواز وکړ خپلو شاګردانو ته ورته وویل چې ورشه هلکه هغه د نیا سوا دې راوړه د نیکه سوا دې راوړه د تره سوا دې راوړه چې کله یې وکتله نو هغه ټول معلوم کړله چې دا د دې نه د عراق د سوا نه دغه کم و تقریبا چې علماو په حساب کړل لکه مخکې چې ما تاسو ذکر کړل چې هغه مدونه یا رتلونه په هغې حساب باندې موږ عوام خلک نه پوهېږي موږ کیلو ته وسړو تقریبا 2.5 کیلو چې غټ اندازه یې راواخلو دا د مدینې سوا دی 2.5 کیلو یعنی 2,500 ګرامه دا د مدینې سوا دی او د حجاز او د عراق په سوا کې په هغې کې اختلاف دی اوچت قول په دې کې دا چې 3,600 ګرامه دی یعنی 3.5 کیلو نه لږ اضافه دی د مدینې سوا 2.5 کیلو اندازه ده په دغه اندازه باندې به دوی خپل مالونه پیمانه کول او د هغې نه به بیا زکات ویسته دا د زکات په مسله کې یا د حبوب او د دانو په مسله کې په ما خرج من الارض په دې کې ډیر اختلاف د فقهاو شته
واغی اختلاف ته زلا نړم ترڅو چې هغه متفق علیه مسائل می تاسو ته وړاندې کړل. هغه خبرې چې په هغې مې دلایل ډیر دي او صحیح حدیث په دې باندې بنا دي هغه تاسو ته وړاندې شلو، او هیله لرم چې درسم تر پایه راسره اورېدلی او څه په علم کې مې اضافه والی شوی. او بیا هم ترکیز د دې خبرې کورونو چې موږ او تاسو باندې زکات په دې ټولو شیانو کې لازم دی. د کال په تیرېدلو که موږ سه نقود پیسې راسره وي، که افغانۍ راسره وي، که سره سپین راسره وي، مال متا راسره وي، په دې کې زکات تاسو واورېده. دا د الله حق دی، د اسلام درېیم رکن دی، دا د الله په موږ باندې یخې ده، د مساکینو په موږ باندې دا حق دی چې ورېکړو. او دا مواسات دی بین الفقراء والاغنیاء، د غریبانانو او د مالدارانو ترمنځ د اقتصاد د نږدې کېدو انډول رامنځته کوي او فسادونه په دې سره د منځه ځي. دا په بعضې ټولنو کې چې زکاتونه نشته دی، سودي نظامونه حاکم دي، هلته ډېر کم وګړي پور ته رواني، مال هغوی طرف ته رواني، او یو قشر د معاشرې ډېر ذلیله کېږي او ښکته رواني چې د هغې په سبب باندې بیا ډېر فسادونه منځته راځي. هغه غریبانان لګېږي، غلاوي کوي، قتل کوي، اختطاف کوي، یا په داسې نشو تماشو منې ککړېږي، یا د دغې مالدارانو ملعبه جوړېږي د هغوی په تیترونو کې، د هغوی په سینماګانو کې لطف او برمنډې نڅاګانې کوي د 50 روپو په مقابله کې، یا د دغې مالدارانو مطلق غلامان جوړېږي. اسلام دغه غلامي د منځه وړې ده او د غریب او د مالدار ترمنځ انساني مواسات راوستې ده، انساني همدردي ول راوستې ده چې دا انسانان دي، په خپل منځ کې باید دوی سره تعلقات ولري. یو قشر بالکل کمزوری نشي چې دا فساد ته اړ شي، لکه څرنګه چې اوس زموږ ستاسو په دې زمانه کې موږ د دې شاهدانی چې کله مالداران بخیلان شي زکاتونه نه ورکوي، الله جل جلاله و بارانونه نه کوي. همدارنګه بیکاري ډیره زیاته ده، فسادونه اختطافونه ډیر دي، قتلونه ډیر دي، غلاوي ډیرې دي، نشې تماشو ته خلک د دې سوچونو نه او فکرونو نه ورځي، ځکه د یو د 15 شته بلډنګونه او بل ترې خیمه نه رسیږي. دا ډېر غټ لوی واټن دی د غریب او د مالدار ترمنځ. د دقې به د دې مشکلاتو د وجې نه فسادونه نن په دنیا کې عامه سطحه باندې او افغانستان کې په خاصه سطحه باندې دا فسادونه شتون لري او فساد د منځه نه ځي. زموږ د ټولو مالدارانو وروڼو نه هغه څوک چې هغوی صاحب د نصاب دي، او الله پرې دا لورینه کړې ده، او الله دوی ته نعمت ورکړی دی، الله دوی مالداره کړي دي، دوی دې د دې غریب حق په دې خپل مال کې ومني تر څو چې معاشره کې د غریب او مالدار د اقتصاد انډول را پیدا شي، دوی سره نږدې شي، دوی په هغوی باندې د شفقت او د مهربانۍ اظهار وکړي، او غریبانان هم د دې اظهار وکړي چې موږ په اسلامي ټولنه کې موږ څوک لویدلو ته نه پرېږدي، موږ باندې ولږه شپه نشي راتلی ځکه موږ مسلمانانو سره اوسېږو، موږ ته صدقه راکوي، موږ ته زکات راکوي. موږ داسې غریبانان شته دی، والله زما په زړه خوږ شي، او ستاسو به هم داسې وي چې د تالاشۍ د مخابراتو د چوک تر منځ ناستي تر ماسپخیمه ناستي څوک کار ته به ونه ځي، اخر په دوکاندارانو راسم شي، یو 10 روپیو د 15 روپو د 100 روپو مطالبه ته کوي چې موږ له دومره څه راکړي چې اوس یې وخورو، او کور ته به یوه مړۍ ډوډۍ ځان لویسو بچیم نار دي. یو طرف ته کارونه نشته، او بل طرف ته زموږ مالداران زکاتونه نه ورکوي، د یو قشر هم نه ورکوي، که ورکوي دومره اندازه ورکوي چې هغه صرف خلکو ته معلوم شي چې دا زکات ورکه دې سړي دا زکات ورکوي. که په ده باندې کروڑ زکات کیږي نو دا 1,00,000 روپۍ ورکي، او که په ده باندې 1,00,000 روپۍ زکات کیږي نو دا 1,000 روپۍ زکات ورکي، او بیا داسې خلکو له ورکوي لکه قاضیانو ته ورکي چې هم دا 2,00,000 روپۍ واله قاضي صاحب، هغې ته یو مسله بنده تا منې زکات کیږي، او ته وایي کیږي را بندې، وایي دا واخله سبا وشي هغه زما مسله ده، د پردي کور قواله راته جوړه کړه، هغه ځمکه مې غصب کړې ده، تا نه دې پټه نه وایي، تا نه به څه پټه کړو قاضي صاحب، د دغې قواله راته جوړه کړه. زکات بیا داسې خلکو ته ورکوي، مستحقینو ته زکات نه دی رسېدلی. د دې وجې نه قرآن کریم سورة حج کې رب فرمایي د مسلمانانو د جهاد په ثمره کې به یو خبره دای چې اسلامي نظام به منځته راځي، الذين ان مكناهم في الارض، او د دې نظام به په درې خبرو استواري، الذين ان مكناهم في الارض اقاموا الصلاه، هغه کسان چې زه دوی ته تمکین ورکم، قدرت ورکم په ځمکه کې، دوی به منځونه قائموي، په خپله به منځ کوي، نور مسلمانان به مانځه ته دعوت کوي، ځکه هغه څوک چې منځونه کوي د الله سره رابطه برابرېږي. واتوا الزکات، او زکات به ورکوي، ځکه زکات دغه ستونزې د منځه وړي، د غریب او د مالدار تر منځ نزدېکت او وحدت راولي، او آه د غریب د سترګو اوښکې په دې سره پاکېږي، او د دې احساس نه کوي چې زه په داسې یو ټولنه کې یم چې په دې کې بالکل احساس او شعور نشته دی، زه باشعوره
او با احساس ټولنه کې ژوند کوم په یو اسلامي ټولنه کې ژوند کوم وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر بل د دوی اساس او بنسټ به امر بالمعروف او نهی عن المنکر وي پخپله به نیک کارونه کوي نور به نیکو ته رابلي پخپله به بد کارونه نه کوي او نور به د بدو نه معنی کوي او که چیرته دغسې نه وي ولله عاقبة الامور نور انجام د کارونو د الله سره دی خو د جهادونو په ثمره کې به د مجاهدینو او د مسلمانانو د جهاد ثمره به دقه نظام راوستلي ځکه دلته الله پاک درې شیانه ذکر کړل چې د صلات د مانځه باندې انسانانو رابطه د الله سره قوي کیږي او په عبادات مالی او په زکات باندې د انسانانو د مسلمانانو د یو بل سره رابطه قوي کیږي او امر بالمعروف او نهی عن المنکر سره فسادونه د منځه ځي داسې نظام چې کله جوړ شي نو دی کې هوسا ژوند دی پای هر سړی مالداره دی صحابو زندګۍ ته وګورئ چې هغوی ټولو ثانوي تنخواګانې درلودلې یو صحابي په بل باندې په اعتبار د تنخوا کې برتري نه وه دومره وه چې یو سړي به لس کسان فامیل و د کال د لسو کسانو خرچه بیا ورکوله او که د چا پنځه کسانو د پنځو کسانو خرچه بیا ورکوله داسې صحابه هم پکې و لکه سعید ابن عامر چې هغه به بالکل والي د زماني و د حمص والي و هغه به بالکل تنخوا نه اخیستله او کله چې به تنخوا ورته ور ورسېدله لکه هغه وفد چې یو زر دیناره عمر صاحب ورکړي چې ول ورکړي په مغه شپې تقسیم کړل او چې کله به تنخوا واخیستله په مغه سات بیا تقسیم کړله کاشکې دغه شان د مشران الله موږ او تاسو ته راکړي تر څو دا ناخوالې زموږ د دې وطن نه وځي د غریب او د مالدار تر منځ دا واټن ختم شي اتفاق او وحدت منځته راشي صلح راشي بیکاري د منځه لاړه شي دا بیکاري ده چې ډېرې ستونزې دا زیږولې دي ډېر ځوانان تاسو ګورئ چې دا په نشو تماشو باندې ککړ دي هغه وجه دا ده چې ډېر تصور کوي ستا د مالدار بلډینګ ته ګوري او خپلې خیمې ته ګوري ډېر انسانیت نه ځان لرې حسابوي نو آخر دې ته مجبور شي د ډېرو سوچونو او فکرونو نه چې هغه نشې وکړي مالدار وروره په دې کې ستا ورسره بالکل سهم دی په دغه ګناه کې چې دا غلا کوي که دا وژنې کوي که اختطاف کوي که دا نشې تماشې کوي او ته زکات نه ورکې په دې ټولو کې ته صحیح مې اسلامي نظام باید د ټولو مسلمانانو مالونه سجل کی ټول مالونه ولیکل شي او د هر چا نه د خپل مال په اندازه زکات واخلي او ټول مسلمانان غریبانان هم لیست شي او په هغوی باندې دا مالونه بیرته تقسیم شي لکه معاذ بن جبل ته چې رسول الله ویلي وو چې ته لاړلې هلته نو دا هم ورته ووایا چې ستاسو زکات به اخیستل کیږي د غنیانو نه او بیرته به فقراو باندې تقسیمیږي تر څو چې دغه مشکلات د منځه لاړ شي دا زمونږ او ستاسو د نن ورځې درس بیا چې ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو پولی او بخونکي رب سپارم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحديث 68 بعد 100 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة وفي لبس إلا زكاة الفطر في الرقيق د منار اسلامي راديو زړه ته نږدې اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسلمانانو ورونو مو په کتاب الزکات کې درسونه شروع دي یو څه مسائل د دې وړاندې ذکر شولو دا نننی حدیث دا هم په یو څو مسائلو باندې مشتمل دی خو ابتداءا د حدیث لفظي ژباړه کوو اجمالی انزور وړاندې کوو او بیا هغه فوائد راخلو چې کوم په حدیث کې ذکر دی یا محدثینو ترې راایستلی دي او بحث ترې کړی دی الحدیث الثامن والستون بعد المئة یو سل اتشتم حدیث عن ابی هریره رضی الله عنه د ابو هریره رضی الله عنه څخه روایت دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایلی دی ليس على المسلم في عبده نشتله په مسلمان باندې في عبده دغه په غلام کې ولا فرسه ندغ فاسك صدقه زكاه وفي لفظ فيو لفظ د دې روایت کې دا سر غلي دي چې غ لفظ امام مسلم نقل کړی دی د مسلم فر روایت دا سی الفاظ وکي اضافه دي الا زکات الفطر فر رقیق مگر سر سایه چې دا داشته دی فر رقیق په غلامانو کې ال تر صدقین مراد فرزي زکات شو چې دا په غلام کې نشته دی خو مگر د صدقۃ الفطر په کې شته غلامانو کې صدقۃ الفطر شته دی زکاۃ الفطر صدقۃ الفطر چې موږ تاسو ته سرسایه وایو رقیق غلامان یا غلام اجمالی معنی په خپله ژبه چې دا حدیث موږ شرح کو او په خپلو الفاظو یې
خپلورونو ته وړاندې کو، نو معنا دا ده چې ابو هریره رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قول مونږ ته رارسوي چې په دې کې درې مسلې دي. یوه دا خبره مونږ ته کوي چې په د یو سړي غلامان دي او د دوی خدمت دپاره اخیستل شوي دي، نه دا د کاروبار دپاره، د ګټې دپاره نه دي، اسونه دي، دا پې سورلي کوي، خپل ضرورت کې استعمالوي، نو په دې کې زکات پکې نشته دی چې مراد د صدقې نه دلته زکات دی، ولې دا د استعمال شی نه دي، استعمالیږي او زړیږي او خرابیږي. په روایت د مسلم کې د الفاظو سره راغلي دي مګر په غلامانو کې به سرسایه ورکوي. عبدالله بن عمر رضی الله عنه حدیث: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر صاع من تمر أو شعير أو أقة ورفسي على كل عبد وحر، على كل حر وعبد. دغ الفاظ په حدیث کې د عبد راغلي دي چې سړی به د آزاد نه مور کوي، د غلام نه به مور کوي، د ماشوم نه به مور کوي، د نارینه نه او زنانه نه، د ټولو نه به صدقة الفطر او سرسایه ادا کیږي، برابر ده که هغه روجي نیسي او که روجي نه نیسي، د غلام نه به هم مالک سرسایه ادا کوي. هر چې اسونه دي دا د استعمال شی دی، غلام د خدمت دپاره دی، نو ولو که دای په دومره پیسو اخیستی دی چې هغه نصاب ته رسیږي، خو په دې کې زکات نشته دی. همدغه شانته مراد د دې نه هغه اموال هم دي چې په هغې کې نمو نه راځي، الاموال التي لا تمنو، هغې کې زیادت نه پیدا کیږي، په هغې کې څه ګټه لاسته نه راځي، نو په هغې کې زکات نه وي. مثلا یو سړی دی چې هغې د ځان دپاره موټر اخیستی دی، نه دا چې کاروبار پکې کوي، بلکې د ځان دپاره اخیستی دی، پکې ګرځي را ګرځي، د کور د فارغ اخیستل په دې کې زکات نشته دی. همدغرنګه سامانونه د کور، فرشونه، لوښي چې هغه د استعمال شی نه دي، ولو که په ډیرو پیسو باندې شوي دي، قالینونه دي، کور باندې ډیرې پیسې لګیدلې دي، خو دا اموال مستحلکه دي، په دې کې نمو نه راځي، وخت په وخت باندې خرابیږي، په دې کې زکات نه وي. لیکن هغه سامانونه چې هغه د تجارت په نیت باندې یو سړی راوړي کور ته چې دا یې اخلي او خرڅوي یې، نو عروض التجارت چې دي، سامان د تجارت، هغه به حسابیږي د کال په آخر کې، او د سرمایه نه به زکات ورکول کیږي. چې دا څومره روپو شیان موږ سره پراته دي، هغه به ټول حسابیږي، روپۍ به مجموعه شي، او د مجموعو پیسو نه به زکات ورکړی شي. او هر چی صدقة الفطر ده، نو دا د مال پورې تعلق نه لري، دا زکات چې دی دا د ابدانو سره تعلق لري. او غلام هم یو بدن دی، یو شخص دی، یو ذات دی، نو دا متعلق بالابدان والزوات والاشخاص، دا ماشوم وي که ښځه وي که نر، غلام وي که آزاد، د هغې ټولو نه به سرسایه ادا کیږي. حدیث کې یو څو مسلې دي عمده چې په هغې باندې بحث پکار دی. یو په حدیث نه دا مسله ثابتېږي: ان الزکات لا تجب على العبد الذي للخدمه والفرس المعده للركوب. هغه غلام چې د خدمت دپاره دی، په دې کې زکات نشته دی. هغه اس چې هغه د سورلۍ دپاره ودرول شوی دی، ولو که په لکونو روپو اخیستل شوی دی، په دې کې زکات نشته. امام ابن قیم صاحب دلته لږ تحلیل کړی دی د مسلې. هغه په تهذیب السنن كتاب ده داغه پاغي كي فرماي: إنما سقطت الصدقة عن الخيل والرقيق. يقينا زكاة لرشبه ده ده السنونا أو ده غلامانونا، وبديك شرط داره إذا كان للخدمة والركوب، چكلا غلامان ده خدمت ده پاري أو السنو ده سورلي ده پاري چه ده زان ده پاري خستي. وأما ما كان منها للتجارة، داغه شان چه ده تجارت ده پاري دين، ففيه الزكاة في قيمتها. غلامان سري خستي دي ده خرص ده فارا، اسونه اخستی دی، موټر او کاروبار کوي، پکې ګرځي را ګرځیم، خدای نیت ته چار وخت راته ګاګ پیدا شو، دا اخستلو نو پې خرڅوم به په ګټه یا په تاوان، خدا مې کاروبار دی دا به کوم. نو په دغه موټرو کې بیا زکات شته دی، او دغه خادمانو کې هم زکات شته دی چې کوم خادمان د تجارت په نیت باندې اخیستل شوي. حتی فرس لاسکې چې په خرو کې هم زکات دی، هغه خرونه چې هغه عروض التجارت یې، هغه د اخیستل خرڅول پکې کیږي، هغې سرمایه به حسابیږي او د سرمایه نه به زکات ورکول کیږي. تجارت ولو که د خښتو وي، نو خښتو کې خو زکات نشته دی، خو چونکې دا سړی کاروبار د خښتو کوي، کاروبار د قولی کوي، کاروبار د یرو کوي، یری خرڅیږي نن سبا چې دا خلک دا فاسقانې په دې نسوارو کې اچوي، نو د هغې نه به هم زکات ورکول کیږي، ځکه چې دا کاروبار دی. ولو که په اسې شړو تیږو باندې بندې شوي روپۍ، خار کې خلک شګې خرڅوي، خاورې خرڅوي، په دې خاورو او شوګه کې زکات دی، په دې معنی چې د دې سرمایه کې زکات د کال په تیرېدلو باندې لازمیږي. نو همدغه شان ته اسونه هم دي او غلامان هم دي چې کله په دې کې سړی کاروبار کوي، نو هغه به زکات تي ورکوي. هغه حسابیږي څومره روپۍ په بندې دي، کال په تیر شو دوه لکه، د دوه لکه روپو زکات به ورکوي، که په لس لکه بندې وي، د لس لکه روپو زکات به ورکوي. دویمه مسله په حدیث کې دې ته اشاره ده چې زکات الفطر سرسایه واجبه ده په مرایانو باندې مطلقاً، په هر انسان باندې واجبه ده، برابره ده که دا آزاد وي که دا غلام وي.
او برابر د کدا غلام د خدمت د فاری ک د تجارت د فاری زګه دا سرسایا متعلق دا په اشخاص پوری بعینه لا بقیمته دا قیمت سره تعلق نه لري او سړی د غلامانو کاروبار کوي لس غلامان ور سره دي ولو ک د تجارت د فاری دي سرسایا به د سرونو په خاطر اوباسي نه زکات به خپل اوباسي زکه چې دا عروض التجارت دي او سرسایا به هم اوباسي زکه چې دا اشخاص دي او انسانان دي په دې کې دوه قسمه زکات یو زکات الفطر او د راس المال نه زکات ورکول د کال په تیریدلو دا یو ناشنا مسله شوله درېیمه مسله په حدیث کې او فایده په حدیث کې هغه دا ده هر هغه شی چې د استعمال دپاره تیار شوی برابره ده که هغه ضروبو کالي او سامانونه د کور وي قالینونه یي پرشونه یي ډبل بیټي د کور سامانونه دي د استعمال نو په دې کې زکات واجب نه دی وجه دا ده چې دا خو د وخت په تیریدلو باندې دغه سامانونه نقصان کوي فایده نه کوي نقصان کوي نو هلته دغه نقصان ته روان دی بیا زکات هم پرې واجب شي نو دا د عدل نه لرې خبره ده ځکه دغه اموال مستحلقه دي په دې کې زکات نشته دی په دې مالک باندې څلورمه فایده ما تقدم من كون الزکات لا تجب الا في المال النامي هو مأخذ الذين لا يجبون الزکات في الحلي المعد للاستعمال وهو مأخذ جيد دلته یو قول دا دی د بعضې محدثینو چې سره او سپین چې سړي سره د استعمال وي او دا د استعمال وي استعمالی زنانه لاسونو کې بنګړي غوږونو کې والی غاړه کې لاکټ استعمالی وي د استعمال په زیوراتو کې هم زکات نشته دی ځکه دام اموال مستحلقو کې راځي لیکن غوره رایه دا نه ده ولكن ورد في الذهب والفضة نصوص توجب قوة القول بوجوب الزكاة في الحلي مطلقا لیکن مثلا غورا مذهب او رایه دادا چې زکات واجب دی په هغه غاڼو کې چې د استعمال لپاره وي او که د غیر استعمال لپاره وي په دې کې اقوال دي احادیث موجود دي صاحب د کتاب او شارح د عمدة الاحکام وایي چې په دې باره کې ما یوه رساله هم لیکلې ده القول الجلی فی زکات الحلی وایي دا مثلا هلته وګوره اموال مستحلقه وکې وایي دا نه راځي ځکه دا اصلي شی نه دي اصل شی په ټوله دنیا کې چې قیمت یې ورکړی دی اشیاو ته او د نورو شیانو سمن ګرځي هغه سره او سپین دي دا چې کله نصاب ته رسېدلي وو برابره ده که دا په بڼه د خښتو وي سړي سره او که په بڼه د بنګړو وي یا د استعمال د ګاڼو وي خو چې نصاب ته رسېدلي 200 روپۍ سپین زر 1595 ګرامه تقریبا جوړیږي او 50 ګرامه سره زر چې دا سړي سره چې شل مثقاله دا جوړیږي نو په دې کې زکات دی او دا مسله مخکې تفصیلي بیان شوې ده پنځمه خبره پکې دا ده چې زکات چې الله جل جلاله په مالدارو باندې ایښی دی د دوی په مالونو کې نو همدارنګه د فقیر لحاظ هم کړی دی یو سړی دی یو خادم پیدا کی یا یو موټر د ګرځېدو را ګرځېدو پیدا کی نور فقیر دی مسکین دی مال ورسره نشته دی د غنا دپاره خو یو ورکوټی موټر لري چې دا پکې خپل ضرورت رفع کوي یو اس لري چې په دې باندې ګرځي را ګرځي یو خادم لري چې په دې باندې کارونه کوي نو دا هغه سماحت او عدل له اسلام دی چې په دوی کې په دوی باندې زکات فرض نه کوه ځکه د دوی نور وس نشته دی او الله خو ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون سوره مائده کې را فرمایي چې د الله نه په اعتبار د فیصلو څوک ښایسته نشته دی د الله ټولې فیصلې ښایسته ښایسته دي دا غریب او مسکین دلته د زکات نه خلاص کړی دی ولو که د 200000 روپو موټر لري یا د 50000 او د 100000 روپو غلام لري په کور کې د خدمت دپاره او موټر لري د استعمال دپاره خو نور فقیر مسکین دی نور سره څه شی نشته دی مال چې په هغې باندې دا غني شي نو دا د زکات نه دلته خلاص دی او بچ دی الحديث 69 بعد 100 يوصل نحش بتم حديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوصل نحش بتم حديث ده حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سخ روايته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي العجماء جبار والبئر جبار والمعدن جبار وفي الركاز الخمس عجماء څاروي ته ویل کیږي او جبار په معنا د هدر د څاروي نقصان چې دی دا هدر دی په کوی کې نقصان چې دی دا هدر دی او معدن کې نقصان دا هدر دی او فریکاس کې خمس لازمیږي خمس دا هر یو لفظ تفصیل ته او معنا ته ضرورت لري چې دا زموږ د درس طریقه ده چې عجما څه معنا ده او د جبار څه معنا ده عجما بفتح العين عجما وإسكان الجيم عجماء
ممدوده اوچت بهوي عجماء وهي البهيمه دا څاروي ته ویل کېږي هغه څاروی څاروي خو ټول خبرې نه کوي نو ګونګ معنا هم ورکولی شي او څاروی معنا ده څاروی یو غوی دی یو سنډا دی یوه میخه ده یو ګډ دی پسه یا د اوزو نر مال دی اوزی دی پسونه دی په دې کې سیرلی دی دا ټول عجما دي ولې ورته عجما وایي لأنها لا تتکلم ځکه خبرې نه کوي د جبارو معنا د الهدر الذي لا شیء فيه که دې د چا نقصان وکړه نو په دې کې هېڅ څه نه لازمیږي په مالک کې څه نقصان نه لازمیږي په مالک کې تاوان نه لازمیږي یا جبار جبار معنا من کوو توت دا توت دی د دې نقصان توت دی معنا دا ده چې د دې نقصان به د مالک نه نه اخیستل کیږي معدن چا ته ویل کیږي والمعدن جبار وهو المكان الذي تستخرج منه الجواهر وامثالها دا هغه ځای دی چې د هغه نه جواهر راوزي سره راوزي سپین راوزي دا د جواهر و امثال دي یا یو قیمتي ډبرې راوزي بیروچ راوزي لاجور راوزي یاقوت راوزي زمرود راوزي دې ته معدن ویل کیږي د نفتو او د ګازو دا هم معادن دي چې په پخوا زمانه کې دې ته لاسرسی نه و او زموږ استاذ په دې اوسنۍ زمانه کې دې ته لاسرسی پیدا شوی دی چې نفت او ګاز دا قوي معدنونه دي او د ډېر لوی اقتصاد قوي زیرمې دي الرکاز بکسر الراء الرکاز وتخفيف الكاف ركاز آخره زاء آخرك زادا أي المركز ما المركوز المغروز في الأرض وهو دفن الجاهلية ده هغي مال تويل كيجي جواهرات دي ياسري دي ياسبين دي ده جاهليت پا زمانه كي چاخ خلي دي پا يو كتاي كندو كي پراتي دي اغو ده غواتن پا وران شوه ده خلق ده زينة تلي دي او ده دلتا پادشي دي يو شده لگيجي دلتا كار كي او دا خزانه پیدا کړله اصلا کې زمونږ استاد په وطن کې مونږ دیتا خزانه و خزانه لکه خزانه پیدا کړله منګې او کټۍ دلته خخو کار یې کو چې راویستو 2000 او 3000 اشرفۍ پکې وې د سرو زرو روپۍ پکې وې او د سپینو زرو روپۍ پکې وې او داسې شیان پکې و دې مال ته رکاز ویل کېږي چې د جاهلیت په زمانه کې چاخه کلي سره او سپینې او بیا راویستل شي نو په دې کې خمس دی 15مه برخه ده دا په شان د مالفې دی اگه مال چه پا غیر ده مکافرون پا غیر ده جنگ حاصل شی نو داغی تا مالفه ویل کیگی او کم چه پا جنگ بانی حاصل شی نو داغی تا غنیمت ویل کیگی نو فا غنیمت که خمسی نو دا پشان ده غنیمت ده او فیخو به اللہ رسول تسپار الکیگی چه اگوی پا کم مسارفو که لگی اگه که لگو ویل شی چه انشاءالله تعالی داغا مسارف پا خبل زبان درا شی اجمالی معنا ده حدیث اگه دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در شیانو منگ تا بیان کی چې د هغې نقصان په خارج کې کله کله پیدا کیږي او د انسان د قدرت نه دا بهر ده چې هغه راګیر کی مثلا د یو سړی غویا دی بهر ګرځي ناڅاپه یو سړی په خکر باندې وو خوراک او سکاک کوي بهر مالونه ګرځي ګډ او پسه دی یو ماشوم یې وو مړ شو نو د دې وینه هدر ده مالک باندې د دې څه نه راځي همدغرنګه یو د چا څاروی دی او د چا پټۍ وخوړه د ورځې نو مالک باندې څه نه راځي د دې په مالک باندې څه نشته دی په کاردار چې انسان پټۍ خپل وساتي د دې پټۍ باید وساتل شي ځکه وایي العجماء جبار عجما هغه څاروی د څلورو خپو والا چې خبرې نشي کولی د دې تاوان هغه هدر دی او که چیرته د مالک احمال پکې و مالک دلته راوستی مالک دلته راوستی قصدن پې دا پټۍ خوړلی نو بیا د دې څاروي مالک نو بیا په دې کې تاوان شته خو یو سړی دی چې دغه ځای د کر نه دی د کش نه دی د پکې کر کش کړی دی د صحرا ده او مالونه عموما خلک صحراګانو له بیا یو هلته خوراک ته وکړه نو هلته د پټۍ والا ته دا لازمي ده چې خپل پټۍ وساتي د مالونو نه خو که وی نه ساته وی خوړه نو تاوان پې نه لازمیږي همدقرنګه یو سړی دی چې کوی کې کار کوي ستا یوه سا ده اوبه پکې نشته دی او د کوی والا راغی او ته ورته وویل چې زما په کوی کې کار وکړه په مقابل د دومره روپو کې هغه وایي اوس زما دا کار دی زه کویانو کې ساګانو کې کار کوم 1000 روپۍ 1500 روپۍ د ورځې اخلم دا چې کله کوی ته کوشي په خپل رغبت باندې د مالک د طرف نه بې زور نشته دی او د پیسو د طلب په خاطر باندې کته لاړه او په دې باندې کوی پان راولېده یو طرف پرې راولېده پکې مړ شو یا زخمی شو نو دې مالک د کوی مالک او د څا مالک په دې کې هیڅ نقصان نشته دی نه په ده باندې دیت شته او نه په ده باندې څه قصاص لازمیږي د ده وینه هم هدر ده ځکه په دې کې د ده څه تقصیر او نقصان نشته دی فلا زمان علی الامر هغه سړی چې امر ورته کړلی په دې باندې زمان او تاوان نشته
ان کچیرته سړی څو پزور کته کی یو سات لار کې روان دی او تو چاله کته شکته نشو وس دی وجنم او کارو کدی کوی کې او هغه کې پان پر اولید هغه سړی چې مزدورم نو د کارم نو پزور کته کله شو په دې صورت کې بیا دیا قصاص کیږي یا بدیت تر کوي چې دا مسله بخپل ځکه بای بیانېږي امدارنګا یو سړی دی چې معدن کې کار کوي معادنو کې د چا معدن دی تیل را وباسي ګاز را وباسي بیروچ را وباسي لاجور را وباسي او ته په مزدورۍ پکې کار کوې یا په خپل رغبت باندې یو سړی چا ځای له لاړ شو ویله کدی کې به زه لږ کار وکړمه تاسو به لږ کومک وکړم دا چې کله ورنه وځي دغه د معدن ځای ته تیږه پرې راولېږي او استعمل شي نو په دې مالک باندې هم څه شی نه لازمېږي تاوان پرې نه راځي همدغه شان ته مزدور دی چې په معدنونو کې کار کوي په مزدورۍ او معدن پرې راوښوید او دا یې مړ کړ نو په دې باندې نقصان نشته یو څلور مسلې شولې پنځمه خبره په کې دا ده چې هر کله یو سړی یو ځای کې کار کوي اثرات یو ځای کې پراته دي پوهېږي چې والا دې ځای باندې چا کلي تېر شوي دي خلک تېر شوي دي لکه دا کیندنې اوس عموما په ملکونو کې کیږي هلته دې کار کوو او یوه خزانه ته راپسېره شوله یوه کټۍ ده چې په هغې کې پیسې پرتې دي یو صندوق ده چې په هغې کې جواهرات پراته دي لاسته ده راغلل نو په دې کې به خمس ورکې بیت المال ته نور مال ستا دی د حدیث مناسبت هم په دې کې دی چې هغه رکاز مالونه چې د جاهلیت په زمانه کې دفن شوي دي اوس تا لاسته درغلل نو په دې کې زکات دی زکات اندازه یې پنځمه برخه ده پنځمه برخه به د زکات په مصارفو کې یا بیت المال ته اواره کیږي او هغوی به په خپلو مصارفو کې لګوي دا د حدیث یوه اجمالي انظر او اجمالي معنا وه انشاء الله تعالی په حدیث باندې او د هغې په الفاظو باندې به پوه شوي استئ راځو دې ته چې په حدیث کې یو څو مسلې دي چې له دې مسلو نه او مسائلو نه بحث وکړو تر څو مسله نور هم ښه واضحه شي د الله په توفیق او عون سره اوله مسله د حدیث نه دا ثابته شوله انه لا زمان في البهيمة اذا لم يكن صاحبها متصرفا فيها او لم يرسلها ليلا فان تسبب صاحبها بما اتلفت او ارسلها ليلا فافسدت على الناس زرعهم فعليه الضمان فقد قيد العلماء إطلاق هذا الحديث بأدلة أخرى بضمان المتسبب وهو مذهب الجمهور وذكر ابن دقيق العيدي اختلاف العلماء في عموم الهدر ووصل إلى القول بأن جناية البهيمة هدر إذا لم يكن ثمة تقصير من المالك أو ممن هي تحت يده وقال وينزل الحديث على ذلك خبر هذا يوم السلدار هو تلا شيء دساروي په نقصان کې زمان او تاوان نشته خو په دې کې شرط دا دی په دې کې شرط دا دی چې د مالک بګوره دا په خپله نه یې خوشې کړی څاروی دې تړلی دی زور یې وکړه پړی وشکه او لاړه یو صورت پکې دا دی لاړه د چا تاوان یې وکړو د چا پټۍ وخوړه د مالک خو په غټه رسۍ تړلې وو یا چا ورته رسۍ شکولې ده یا یې په خپله داسې زور کړی دی کله کله څاروی هم داسې شي دماغو کې څه فرق راشي زورونه شروع کړي موکي ځان پسې وباسي مالک یې خبر نه وي لاړ شي د چا نقصان وکړي وایي په دې کې زمان او تاوان نشته دی عموما هغه څاروي چې د ورځې د چا فصل وخوري په دې کې تاوان نشته ځکه د ورځې فصل ساتل دا لازم دی چې سړی به خپل فصل ساتي که د شپې وخوړه بیا پکې تاوان شته دی او که چېرته د شپې دا خپل څاروي ولېږي خوشي کړي او د چا نقصان یې وکړه نو په دې صورت کې به صاحب او مالک د دې تاوان ورکوي که هغې فصل خوړلې وو که هغې بوټي خوړلې وو که هغه انسان وهلی وو ځکه دا لازمي ده په مالک د دې حیوان باندې باید دا خپل حیوان وتړي کوټې ته واچوي کلکې وتړي او چا ته ضرر ونه رسوي علماو دا حدیث مقید کړی دی په بعضې شروطو باندې جمهور رایه پکې دا ده چې کله د دې مالک د څاروي په نقصان کې دا ولا څه سبب نه و نو د دې نقصان هدر دی او تاوان پرې نشته او چې کله دا مالک په دې نقصان کې سبب واقع شوی و لکه د شپې خوشي کی یا موګی ورته سس کی یا ورته پړی نری ور واچوي چې په معمولي زور سره دا شکولی شي نو په دې صورت کې د جمهور رایه دا ده چې دا تاوان به بیا ورکوي ولو که دا دغه وي دا د شپې هم وي او د ورځې هم وي ابن دقیق العید فرمایي و اختلاف د علماو د فی عموم الهدر او وایي دې ته رسېدلی دی چې د بهیمې او د څاروي جنایت او نقصان چې دی وایي دا هله نقصان هدر دی چې د مالک تقصیر پکې نه وي او چې کله مالک تقصیر پکې وو د مالک پکې سبب ګرځېدلی وو وایي نو بیا به تاوان ورکوي لکه د دې دوه صورتونه موږ وړاندې ذکر کړل دویمه مسله پکې دا ده انه لا ضمان فيما اتلفت ذکره او معدنه اذا لم يكن
مكرها النازل أو العامل أو عالما بأن في ذلك خطرا فغره ولم يعلمه. يو سڑے دے چھ بدی کوئی کی خطر شتا مثلا گاس پکی دے کوئی کی اکثر کا دے کویانو کی ساگانو کی گازو نئی گیس پکی وی او مالکان دا دخل کو نپٹ کی چاہتے نوی کلے چھ سڑے مزدور ورکت شی گازی ونی سی گازی ونی سی یا بیہوش کی مل شی یا مریض شی نو پدی صورت کے پدی مالک من تاوان رازی او چھ دا مالک پدی خبر ندے یا تفتر شلتا گاز نشتا دے او ورکت شو پسری و تیگا ورولی دلا یا ورکتا که ده لاندی او غرزی ده یا پی تاکی و پان را اوخوی ده یا بوکا تراخی جوالا سطل تراخی جوو خمز بود پده ده خود تقدیر الهیو چه پده وشکی ده و پسر بوکا لگی ده و مل شو پا دی صورت که پا مالک بانده ده کوی زمان او تاوان نشته ده پا حقا صورت که که او سره کوی تا پا زور اکتا کلیشی مجبور کلیشی او یا پا خطل دو بوتی بانده چه وخی جا دی بوتی تا پا زور وخی جا ورشی چه میوی را وشو کوا او دا کار دوانا دا پور تخطولو یا خکت کزیدل دا دا اکراح صورتی نو پا دی صورت که پا مالک بنده زمان او تاوان رازی ولی نقصان دا دا زور دا طرفنا دا حاصل شوه ده پا دی صورت که با تاوان ورکی در ایمه مسئله پا حدیث که انهو یجب اخراج الخمس مما اجد من الکنوز قلیلا کانل موجود او کثیرا دی خزانو تو دا جاهلت پا زمانو که چکم مالونا خخ پاتی شوی دی و خلکو خخ کردی دی و پی پاتی دی او دا وس سړی را وباسي او سره سپینی او قیمتي شی نو په دې کې زکات لازمی دی د دې زکات دا خمس دی عشر یا نصف العشر نه دی پنځمه برخه دا کلک وین پنځمه به ورکوي په دې کې نصاب شرط نه دی که پنځه روپۍ را ووتلې هم پنځمه روپۍ به ورکوي پنځه درهم که پنځه دینار را ووتله که پنځه خښتې را ووتلې د سرو نو پنځمه خښته به ده د سرو ورکوي. څلورمه مسله پکې دا ده چې بعضې علماو دا مقیده کړې ده چې دا ریکاز به د جاهلیت د زمانې وي او کافرو به دا مال خخ کړی. خصه بعض العلماء بما عليه علامه الكفار په دې ریکاز باندې او د دې خزانه باندې چې دا اوس پیدا شوله د کافرو څه علامه به موجوده وي چې یاره دا مال د کافرو نه پاتې شوی او هغې خخ کړی دی. بین یکره من زمن الجاهلیه چې دا د جاهلیت د زمانې دی نو په دې کې خمس دی او که چېرته د زمانې د جاهلیت نه و د مسلمانانو مال وي په دې کې بې زکات نشته. وذكر الصنعاني قيدا ثانيا هو ان يكون في ارض موات او امام صنعاني وبلقي زافه كره دي اغواي چې دا خزانه په دسه زمکه کې راستل شوی وي چې هغه مخکې نه ده آباد شوی یا چا آباد کړی دا خو وسی مالکان نشته دي که چیرته علاقه چا وا علاقه چا پټیو او باغی کې ریکاز راووته نو دا ریکاز د صاحب د پټی دی دا به د پټی والا تور کول کیږي نه دا چې دا مزدور به اخلي دغه خزانه د چا په پټي کې راووتله دا د دوی ده او که چیرته داسې ځای کې راووتله چې دا مشترک اموال دي د بیت المال ځمکې دي مشترکه دي غرونه دي یا صحراونه دي یا یو ځای دی نږدې ښار ته خو د چا ملکیت نه دی دولتي ملکیت دی په دې کې چا کار وکړو خاورې ته وړلې او شی راویسته نو دې کې بیا خمسي فان کان فی ارض مملوکه فلیس برکاز وانما هو لقطه. هغه فرمایي که چیرته په داسې ځمکه کې دا مال فایده شو چې دا د چا مملوکه ځمکه وه د چا مالک معلوم و او خزانه پکې راووتله او دې سړي ته پیدا شوله نو بیا دا حکم د لقطې لري یو مندل شوی شی دا به بیا خپل مالک ته رسوي چې مالک د دې پټي والا دی. نو په ریکاز کې دا لازمي شوله چې دا به د جاهلیت د زمانې نه مال پاتې شوی او دا ځمکه به مملوکه ځمکه د چا نه وي شخصي ځمکه به نه وي که چېرته شخصي ځمکه وه نو بیا به دغه مال د لقطې حکم لري خپل مالک ته به واپس کیږي. پنځمه مسله کې دا ده چې کله دا مال د ریکاز او دا خزانه سړي ته پیدا شوله نو فورا به تې پنځمه برخه ورکوي. په دې کې حولان حول شرط نه دی لأن یخرج الخمس من حین یجده د هغې زمانې نه چې دا کله پیدا کړي د واره به خمس ورکوي. او دقه ظاهر د حدیث دی برابره ده که دې مال کې نمو وو که نه وه که دا مال ډېر قیمتي وي که لږ قیمتي وي. او امام نووي په دې اجماع ذکر کړی ده قال النووي وفي عدم اشتراط الحول في الركاز اجماع ودي اجماع امام نووي ذکر کړی دا چې په ریکاز کې اجماع د علماو ده چې حولان حول په دې کې شرط نه دی په دې کې شرط دا نه ده چې دا دی د هغې مالونو نه وي چې هغې کې د نمو راځي او د مالې مستحلکونه دی نه وي. هر هغه شی چې قیمتي شی دی یو څه قیمت لري او دلته پیدا شو
یو د جاهلیت زمانه نه کې ورکړې وي د ډېر مانو په دې کې به خمس ادا کیږي چا ته به ورکول کیږي که بیت المال موجود و بیت المال ته به ورکول کیږي او که بیت المال نه و په مصارفو د زکات کې به دا استعمالیږي شپږمه ظاهر د حدیث دا دی الظاهر من الحدیث انه یخرج منه من لا من قیمته ظاهره دا ده چې د ریکاس کې چې څه شی پیدا شلو هر هغه شی چې په دې خزانه کې راووتل د هغې نه به دا پنځمه برخه ورکول کیږي نه دا چې دا د خرڅ شي او بیا د خرڅ نه مثلا پنځه لکه روپۍ ته وشولي پنځه لکه روپۍ به یو لکه روپۍ ورکوي وایي دې ته مه ګوره پنځه شیان دي دغه شی په پنځه برخې کې برابره ده که هغه سره زر دي که سپین زر دي که اوسپنه ده که پیتل دي که لاجور دي بیروج دي هر شی چې دي دا به پنځه برخې شي او پنځمه برخه به دا په مصارفو د زکات کې مصرف شي او یا به بیت المال ته ورکړی شي دا ظاهر د حدیث دی پیسو ته او قیمت ته به نه اړول کیږي وما مسلب كداره چه بهذه الميزات يعلم أنه شبهه بالفيء أقرب من شبهه بالزكاة وإذا دي ميزات دا وجنا چه في ركاس كي دا مسلي موجود دي دا مشابهات دا مال فيه سرا أو دا غنيمتون سرا دا مشابهات دا ندا دا مالون سرا چه بايك زكاة دي كم مالون چه بايك زكاة دي آي كي حولان دا حول شرط دي باقي كي مسارف وعمو كي نشي مسرف ولي باقي كي أتى أشخاص شيء قرآن كي ذكر كلي دي الله فاك إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله أو دالت مسرفيكي خد ركاز مال طعام المنفعة مالونكي هم مسرفيكي دا مشابهات دا مال فيسر دا بمسرفكي معنى دا چه دا ركازنا كم خمس واخستل شي دي كي لار كم مسرفه ولي شي مسجد كم شي مسرفه ولي بمدرسة كم شي مسرفه ولي او د خیریه زیاده مقبره به اخستې شي په دې کارونو کې مصرفول شي ولهذا قال كثير من العلماء ان مصرفه مصرف الفي ده مصرف داسې دی لکه د مالفه يصرف في المصالح العامه فعام مصلحتونو کارونو کې بدا مصرفول شي لا مصرف الزکات الذي يشر في الاقسام الثمانيه دا دسي مصرف دا په شان د زکات نه لري چې دادي اتو اقسام کې مصرفيږي او په نور کې بنه مصرفيږي زکه لأن الركاز قد فارق الزكاة بالأمور التالية زكاة أو ده ركاز فرق ده أغا مالونيش بايك زكاة لازميجي أو ركاز خزانة ده جاهلية ده زماني مندل شبه ويبديك فرق ده بنزفة بكوني كري دي وأول خبر ده الزكاة لا تخرج إلا من نساب محدود زكاة نبي استلكيجي مگر ده أغا مالنك نساب ترسيد لي فما فوقه يا ده نساب نزيتي أما الركاز فيخرج الخمس من قليله أو كثيره هارش خمس ركاز ده د جاهلیت د زمانی موندل شوی خزانه ده نو په دې کې نصاب شرط نه ده برابر ده که دا 5 روپۍ وي او که دا 5 لکه روپۍ وي په دې ټولو کې به زکات وستل کیږي نو زکات کې شرط نصاب شو په دې کې نصاب شرط نه ده یو فرق په دې سره شو دویم فرق په دې سره ده چې الرکاز یخرج من عینه اما العروض فتخرج زکاتها نقودا رکاز چې ده څه شی چې ده پیدا کړل او دې موندل او قیمت یې لره نو هغې نه به 5 برخه وستلی شي دا به پیسو ته نه اړه نه به خرڅې په بازار په چا به نه خرڅې چې پیسو نه 5 روپۍ ورکې بلکې هغه عین شی به 5 ورکه او هر چی سامانونه دي د تجارت نو په سامان د تجارت کې به سامان نه وباسي بلکې د هغه پیسې به وباسي نقود به وباسي اکثرا خلک دا رختونه والا وس زکات کې ټوټي وباسي ټوټو کې خو زکات نه وي 5 رخت وباسي نه دغه پیسو ته وړه جستا څومره سرمایه په دې باندې بنده ده اما خپل سرمایه نه به زکات وباسي ټوټې به په زکاتونو کې چاته نه ورکوي دا فرق شو رکاز کې بعینه شی په خمس کې وزي د رکاز نه هغه خزانه چې د جاهلیت د زمانې خزانو موندل شوي او هر چه زکات دی او سامانونه د زکات دي نو په هغې کې عروض او سامانونه نه قبلیږي بلکې هغې کې به پیسې ورکول کیږي دریم فرق رکاز کې چې دی حولان حول د کال تیرېدل شرط نه دي چې کله موجود شو وموندل شو فورا به د هغې نه زکات ورکول کیږي او هر چه زکات ته په نورو مالونو کې په سرو او سپینو کې په دې کې حولان حول دا لازم دی چې کال په تیر شوی نه وي تر هغې پورې په دې کې زکات نه واجبیږي او فریکاس کې چې موجود شي په لاس درغله خزانه فورا به ترې 15 برخه ویستل کیږي څلورم فرق مصرف الرکاز مصرف الفی فی المصالح العامه وی مصرف د رکاز چې دا خمس دا په مصالح عامه کې مصرفولی شي اسپتال کې لار کې څا کې پل کې مدرسه کې مسجد کې په دې کارونو ټولو کې مصرفيږي والزکات تصرف في الاوجه الثمانيه المعروفه او زکات چې صرف اته اشخاص ته ورکول کیږي چې دا د سورته انفال کې دا انما الصدقات للفقراء په آیات کې ذکر شوی دی
نو دای بل فرق شو دا مساری و عامو کی مصرفیگی او دا غی دا مصرف زیونو معلوم دی پنزم فرق الرکاز فیه الخمس رکاز کی خزانه دا جاهلیت مندل شوی کی پدی کی پنزم برخه دا رکاز کی زکات پنزم برخه دا او وز زکات و اکثر ما فیه العشر او پا زکات کی اکثر داری چی پدی کی عشری لسم برخی یا و اقل ما فیه ربع العشر او کما برخه بکی ربع العشر دا ربع العشر دا عشر تلو رما برخه دا دا بکی کما برخه دا او زیاده بکی عشر دا زیاده مثلا سالیوخت روپو که دو سو روپو که پینزه روپوی دی تاسو گوری دو سو روپو که پینزه روپوی سپینزر دی او ما خرجه من الارد چه دا از ارکازم ما خرجه من الارد ده نو پا دیکی عشر ده چه کلا پا داسی او بو بانده او بکیگی دا فصلونه چه باغی بانده پیسی نلگیگی نو دیکی بلا سم برخه ورکه او کچیر تا پا داسی روپو بانده او بکیدل چه باغی که پیسی لگی دلی ارد او باوی تکلیب پیستل که ده نو پا دیکی نصف العشر ده او ربع العشر تم را کجیگی خو رکاز که فنزم برخه ده پا دی فنزو اجوه بانده در رکاز و زکات فرق ده ده دی وجه نه زکات اغزان لشه ده ده زکات مالونه او در رکاز ده دی زان لحکم ده زمانگ ده نن وزی درس هم دوم رو بیچ استاسو درانه حضور ترازو تاسو فلوی او بخون که رب بانده سپارم و رز مخاده خوشاله و عبادو سیگی الله جل جلاله دی وکی چې درس مرا سره ترفای او ریدلې او څه استفاده مو تکړی وی د نورو بیانونو او د درسونو مزید توفیق د الله جل جلاله نستاسو فارو د زاند فار غواړم چې الله مونږ ته توفیق راکړي د حق ته بیان کولو او نورو مسلمانانو ورونو توفیق ورکړي چې وایوري او عمل پی وکي سره زمونږه چې مونږ هم فی عملو کو تاسو کولی او بخون کرف سپارم اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.